په ویډیو تنقید او نیگیټیو کمنټ کولو نه مخکې ویډیو پوره وګورئ، بیا د خپل رائے اظهار وکړئ. په خیر راغلی زیم لانجه مار. یار، نن چې موږ د کم کس په باره کې خبره کولو والی یو، دا هغه کس د کم چې د مسلمانانو په معاشره کې اوسیږي، او بیا په مسلمانانو کې د هغه پښتنو په معاشره کې اوسیږي کم پښتانه چې په پوره دنیا کې په غیرت کې او د خپل مذهب سره په مینه کې په اول نمبر راځي. خو هغه زموږ مشران یو خبره کوي چې کم ځای کې ښه خلک وي هلته بد خلک هم ډیر وي، او د مشرانو هغه خبره نن دې انسان صحیح ثابته کړه. هغه داسې چې تاسو ټولو ته پته ده چې د شورو نه د دې فیلډ ډمتوب وو، او د شورو نه به دې په ډمتوب کې فحاشیانې او بېغیرتیانې کولې، په کم کې چې شاید دې سره مال دولت او شهرت وو خو عزت دې سره په هغه وخت کې بالکل نه و. هغه ځکه چې تاسو ټولو ته پته ده چې د پښتنو په معاشره کې د یو ډم مثال د هغه سپی وي، کم سپی چې خلک په سړه ډوډۍ کې هم نه شماري. بیا د نن نه تقریبا دوه کاله مخکې په دې یو کیس وشو، کم کیس کې چې په دې جرم هم ثابت شو، او هغه کیس هم څه داسې کیس و په کم کیس کې چې دې د یو تور سری سره زیاتی کړی و. د زیاتی په هغه کیس کې دا په داسې بدترینه طریقه ونښت چې دا د خپلې زندګۍ نه هم تنګ راغی، او د دې په هغه کیس کې په بدترینه طریقه راګیریدو موږ ټول پښتانه په دې وجه خوشحاله وو چې شکر دی یو بېغیرته به تی کم شي. هغه ځکه چې هغه وخت کې موږ ټولو پښتنو د دې ډم نه هم د دې د ډمتوب په وجه نفرت کولو. د کم نه بعد چې دې هغه ډمتوب پرېښو، د تبلیغ هغه لارې ته راووت، کومې لارې چې د دنیا د غټو غټو غافلانو عقیدې سمې کړي دي، هغه لارې ته راووت، کومې لارې چې د شاهنشاه باچا او جنید جمشید په شانتې خلک د ګمراهۍ د لارې نه جدا کړل او د دین سره یې جوړه کړل. په هغه تبلیغ کې خپل عقیده سمولو سره سره دې انسان پوره دوه کاله د دې خبرې دعوت هم خلکو له ورکو چې د رب نه د کېدو او د مخلوق نه نکی دو یقین په خپل زړونو کې راولي. په کم باندې چې مونږ ټول پښتانه د دین ډیر خوشاله وو، او د دې سره هم ډیره زیاته مینه پیدا شوه. خو بیا یو څو ورځې مخکې تاسو ته پته ده چې دې په سوشل میډیا یو ویډیو اپلوډ کړه، او په هغه ویډیو کې دی د دې خبرې تصدیق وکړو چې زه شاه سوار خپل زوړ فیلډ ته، یعنی هغه ډمتوب ته، دوباره واپسی کوم. هغه ځکه چې زه تبلیغ ته راغلم او خلکو زما تپوس ونه کو. خو دی فیلډ ته بیک ځکه کومه، ځکه بیا راغمه چې ما دا دوه کاله د دین محنت کو، څوک زما تپوس ته رانغل، څوک زما پوښتنې ته رانغل. کله چې په سوشل میډیا ما دا ویډیو وکتل، نو خپل سترګې مې په دین نیت ومګلې چې دا زه چرته خوب خو نه وینم. هغه ځکه چې یو کس دوه کاله د دې خبرې دعوت ورکړی ده چې رب نه د کېدو او مخلوق نه د نه کېدو یقین په خپلو زړونو کې راولئ. هغه څنګه نن رب پرېږدي او د مخلوق نه ګیله کوي چې تاسو زما تپوس ونه کو؟ خیر، د دې ویډیو د کتو نه بعد ما په سوشل میډیا د دې خبرې معلومات وکړو چې آیا دا رښتیا دي، او چې کله ما ته یقین وشو چې آو دا رښتیا دي، نو دې ویني مې دې انسان ته داسې جوش وکړو چې دا دین ستا دی یا دا دین تا جوړ کړی دی، چې کله به دین ته راځي او کله به دین نه ځي، کله به ګیره پرېږدي او کله به ګیره کټکې، کله به ډمتوب پرېږدي او کله به ډمتوب شروع کې. که داسې وي نو د دې مطلب دا شو چې دې د دین او د تبلیغ استعمال وکړو. د دې مطلب بیا دا شو چې دې د هغه کیس نه د بچ کېدو دپاره د تبلیغ استعمال وکړو، کم کیس چې د دې ژوند حرام کړی و. دې په تبلیغ کې د دې خبرې ریاکاري وکړه چې خلک ما ته ښه انسان وایي، خلک دې نور څه نه کوي، بس ما دې په سر ګرځي چې ما ډمتوب پرېښو تبلیغ ته راغلم. ای بدبخته انسانه، ای بدبخته انسانه، مونږ خو تا ته ښه انسان وې، مونږ خو ته په سر ګرځولې، خو تا ته د خپل عزت اندازه ونه لګېدا چې تا په خپله دوه کاله د دې خبرې دعوت ورکو چې د رب نه د کېدو او مخلوق نه د نه کېدو یقین په خپلو زړونو کې راولئ. نو بیا ته د مخلوق نه ولې ګیله کې؟ آیا ستا ایمان کمزور او پرب، یا ستا د دعوت په دروغ و چې تا رب پرېښو د خلکو نه دې ګیلې شروع کړې؟ او چې کله خلکو په سوشل میډیا په دې تنقید شروع کړو، نو دې زر زر خپلې نورې ویډیوګانې جاری کړې چې نه ما خو داسې نه ویلې، زما مطلب داو چې زه به نعتونه ویم. نو چې ستا مطلب داو چې ته نعتونه وې، نو وایه کنه. دا خو ښه خبره ده، نعتونه خو به تا مخکې هم ویل، ستا نعتونه خو به مخکې هم راتلل، مونږ به خوښول. دې خبرې ته څه ضرورت شو چې زه د خلکو د تپوس نه کولو په وجه خپل د ډمتوب فیلډ ته دوباره ځم؟ او چې کله بیا خلکو تنقید شروع کړو، نو بیا دې وویل چې ما خو ډمتوب نه یاداو، ما نعتونه یادول. زه ټیک د مونږ ومنله چې ته د ډمتوب فیلډ ته نه تلې، تا نعتونه یادول. نو بیا چې ستا دومره غټه غټه ګیره و، تا هغه ولې کټ کړه؟ تا په یو سندره لیپ سینګ ولې وکړو؟ تا په خپل ویډیو کې دا ولې ویل چې آو زه شاه سوار خپل زوړ فیلډ ته دوباره واپسی کوم؟ زوړ فیلډ کم فیلډ وستا؟ خو هغه ډمتوب وو کنه. غلطی د هر انسان نه کیږي، تا ولا نه غلطی دا وکړه چې تا دا سوچ خپل زړه کې راوست چې خلک زما ته پوس ولې نه کوي، او بیا دې دا ویډیو اپلوډ کړه او داسې نورې ډېرې غلطیانې دې وکړي، او اوس د ځان سره سره خلکو له هم دا دوکه ورکوي او خلک غلط ثابتوي چې زه خو ټیکوم، ما چې څه ویلي دي ټیک مې
می ویلی دی تاسو ته غلط مطلب اخلی بای څنګه به غلط مطلب نه اخلو چې ته پخپل وې چې زړه دم توپ ته واپس راغلم ګیره دی کټ کړه پسندره دی لیپ سنگو کو د دین مون څنګه غلط مطلب نه اخلو اوس اغه ټولو خبرو باندې خاورا چولو د پاره ته یو زل بیا دروغ وې چې نه نه زخه ټیکوم چې کله ستا دا ویډیو ما وکته او زه د دې خبرې نه خبر شوم چې شاه سوار دم توپ ته واپس راغې نو خفه هم شوم او غصه هم راغله خو د شاه سوار نه می نفرت پیدا نه شو ما ویل خیر د انسان د غلطی تی اوس و شیطان به په زور ور شوی وی دوباره به توبه وباسي او ټیک بشي خو چې اوس دا نوري د دې ویډیو غانې را روانې دی او دا پکې دا خبره بار بار کوي چې زه په خپل ځای ټیکوم ما نه غلطی نه ده شوی ما صحیح کړی دی دا خبرې د دې د منافقت دی په دې خبره ورته زما د مزغو چینجه را پاسې چې تا یو غلطی هم وکړه او بیا په غلطی معافي غوښتلو په ځای او توبه ایستلو په ځای د دې ثابتولو کوشش کوي چې نه زه ټیکوم خو تاسو ته غلط مطلب واغیس غلط مطلب به موږ نه اخلو چې ته په خپل په سوشل میډیا داسې حرکتونه وکړي ګیره کټ کې په سندره لیپ سنگو کې ډم توپ ته راشي د دینه چې موږ غلط مطلب نه اخلو نو سبا اخلو بجای د دې چې ته په خپل غلطیانو لکه د منافقانو قسمونه خوري او خلکو ته داوي چې نه زه ټیکوم زما دا مطلب نه و تاله په کار دي چې ته د زړه نه اول توبه وباسي او بیا رب ته وجاړي او دا خبره تسلیم کړي چې او ما نه غلطي وشوه ما چې دا ویډیو جوړ کړه چې زه ډم توپ ته دوباره واپسی کوم ما چې ګیره کټ کړه ما چې په سندره لیپ سنگو کو دا ما نه غلطي وشوه زه د شیطان په خبرو کې راغلم که داسې منافقت دي کولو نو که ته په تبلیغ کې هم وي ته به همیشه داسې خوار وزار ګرځې خپل ایمان پوخ کړه او په رب یقین وکړه چې صرف هغه د کولو والا ذات دی زموږ نه زیات ته د دې هر څه نه خبرې ځکه چې ستا دوه کاله په تبلیغ کې وشو زموږ نه هم زیات پوهه انسان یې او ښه خبرې چې منافق انسان د کافر نه هم بدتره وي نو بس دغه یو پیغام و چې موږ درکو د خپل طرف نه او نور نصیحت به ځکه نه کوو چې تاته د دین په باره کې زموږ نه زیات معلومات دي بس د هدایت دعا به درته کوو نو بس د یار پر روانه ویډیو کو میلاویږو د هغې پورې د ځان ډیر ډیر خیال ساتئ د خدای په امان.